شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې بخون کې او مهربان دی لکه بسترګو چې تیارو او رڼا نه پیژني لکه بسترګو چې تیارو او رڼا نه پیژني هغه بړون وی پیغمبر چې تا نه پیژني ستا د شخصیت نعم البدل به پیدا نشي ستا د شخصیت نعم البدل به پیدا نشي سوار لسدای تیر شو خو بل به پیدا نشي. السلام علیکم ډیرو ګرانو خاغلو ګلالو کتونکو د خیبر آواز خصوصي مینانو دی وخت کې تاسو د خیبر ستوري پروګرام ګورئ څنګه چې تاسو ته د نوم نه ظاهره ده چې د پښتو د ادب ستوري مونږ دې پروګرام ته رابلو د پښتو ادب د پرمختګ دپاره چې کم لیک کم ملګري کوي کم زیار کوي کم خدمات کوي نو هغه پروګرام مونږ د هغې نه ریکارډ کوو ستاسو مخې ته ښکلي ښکلي د پښتو د ادب ستوري راولو د روایتو تر مخه مونږ سره نن یو ډېر ښکلی شاعر ډېر ښه لیک کوي په ډېر کم عمر کې او دا هغې ته اعزاز هم حاصل دی چې کم عمر ترین شاعر دی مونږ سره راغلی دی د مرغوز کلي سره تعلق دی اسحاق ته په خیرالی وایم خپل پروګرام کې خیر دی ډېره اسحاق بھائی څومره وخت وشو چې لیک کوئ زه تقریبا تو 2017-18 خبره چې زه اتم نهم کې وم بلکې د دې نه به هم کتم اتم کې به وم چې ما به لیکل کول هغه ټایم سره زما شاعري چې وه دومره څه معیاري نه وه نه ما دومره اصلاح کولو والی څوک وو چې هغه ته مې خپل هغه خولي وو دا خو اوس ورو ورو وخت وخت سره چې دن چې زه رادغه شوم نو خپل کلي کې مشرانو سره کېناستم پاسېدم حمزه مرغزوال پذیر صاحب دی مراد یوسفزی مې چونکه استاد دی نور داسې نورو چې دی نو استادانو شاعرانو سره کېناستم چې هغوی راله اصلاح کوي او پوه کوي مې په یو نیم سیز باندې د هغې ډېر شکر ګزار هم یم په دې خبره باندې شکریا ډېره ښکلې خبره حمزه بھائی وکړه چې هر یو کار بغیر د استاد نه کېږي دا شاعري دا ځان له یو پند دی خو خامخا یو استاد بنده ته ووایي چې یاره دا ټکې دې ځای نه نه دې ځای په کار دی او دا لب سخت دی یا دا سکیل دی یا دا ښکلی دی یا خوږ دی نو دا ستاسو خبره صحیح ده حمزه څه به راته اسحاق بھائی څه به راته وروي زه به تاسو ته چې دی نو یو غزل به درته ووایم ارشاد چې نوی غزل دی چې چوپ چې لیوانی شوما هله زه سړی شوم چوپ چې لیوانی شوما هله زه سړی شوما دا چې ستا په سترګو کې ولې زه ازغې شوم دا چې ستا په سترګو کې ولې زه ازغې شوما تا چې راته وکتل مړ ومه ژوندی شوم تا چې راته وکتل مړ ومه ژوندی شوما یاره ستا په مینه کې لاړم غرسنې شوم او یار ستا په مینه کې لاړم غرسنې شوم او ته وې زما خپل چې وې ته وې زما خپل چې وې تا ته زه پردی شوم او زه اسحاق خو هر وخت تا نه بلوګې شوم ډېر ښکلی اسحاق شاعرۍ کې درته څه په دې دومره کم عمر کې شاعري کوئ نو څه مشکلات د تشتې ستونزه مشکلات او با زتا ست د سیو ما چې لکه بدی دور کې ماته ته کوړه غاړې هیڅ مسله نشته او نه غي ماته خو چون کې نن سبا وخت داسې غوند راغله خلق تي نو ته چا چې دنه زه خپل پښتو جبه چې دنه مورنی جبه غنم چې دنه زه ورکه را لوشم نو ما پښتو زده کړې نو منه اردو ور سره زما رستو دي او دې سره ډیر مینه لرم او دا خو ته کوم خدمت کولی او قسم او چې شاعر سره شاعر سره دا جبه پاتم شاعر سره دا دا کې شاعر سره باندې دې نینو بس دا تل جبه ختمه ده او لکه ماته به مشکلات راځي به منس کې ډیر خلک تي چې لکه زمان نه دغه کول غواړي او ډیر خلک یې مالا ډاډ را کوي حوصله را کوي زه په باندې ډیر خوشحاله یم چې ما ته داسې وایي او زه ډیر ته خلکو شکر ګزارم او تاسو ته چې ما سنوي چې اول خپل مارغزار ادبي ثقافتي ټولنې سره تعلق ساتم او جوائنټ سیکرټري هم یم او ډیر شکر ګزار یم چې هغوی مالا ډیر اصلاح کوي حمزه کتونکي اسحاق بھائی کتونکي په انتظار دي څه یو بل غزل به درته ووایم چې د غزل نه مخکې به ته یو کتاب ووایم وړه غوندې چې د بې وسۍ په رنګ کې رنګ شوی یم اوس دې دور کې چې پښتانه سندي ټول بې وسه شوي دي نفرتونه چې د بې وسۍ
پرنگ کے رنگ شویم تو دنیا دے نفرت نہ تنگ شویم ما اس تدی کلی لاری پری خودی زور دے چاہ دے در ملنگ شویم او یو دغبت او ام غزل تلان بہر چی دالا سنگ زندگی دا دیر بے خوند زندگی دا دالا سنگ زندگی دا دیر بے خوند زندگی دا دا یو بل پوینو پایو ڈک دا جنگ زندگی دا دا یو بل پوینو پایو ڈک دا جنگ زندگی دا نفرتونو کرالوشو سبد رنگ زندگی دا تیر کولی نفرتونو کرالوشو سبد رنگ زندگی دا یو ارمان می پورا نشو بلا تنگ زندگی دا او ما اس خاکو تیر کڑی خمالنگ زندگی دا دیر کولی دیر کولی بل غزل ڈالے کوئی داغی نفس پا اجازت اخلی دو کتون کو نا سیدہ جی بل غزل با درتا ہوا ما چی یو غزل لے چی دے زمان دسترگو تور دے زمان دسترگو توبہ دے زمان دسترگو تور توبہ توبہ گر زوی پخلک اور توبہ توبہ دیر خبا ستا کسی تستا دیدن لوم در غلے ستا کچھی دستا دیدن لهم در غلی راکوی خلق پیغور توبہ توبہ نن می بیاد چا دخلی اوری دلی نن می بیاد چا دخلی اوری دلی چا وجل دخپل رور توبہ توبہ او دلتا وحشت دا سی قائم شوی دلتا وحشت دا سی قائم شوی نشت دا عزت تخور توبہ توبہ او اس خاک دلتا مین سوک نپی جنی دلتا چلی گی صرف زور توبہ توبہ دیرہ من نکو دے اس خاک چی دخپل مصروفیاتو نا دخپل سٹڈی نا مطالعی نے ٹیم اوبا سا منلے وقت راکو او دی سٹوڈیو تا من سرے خکولی مارکاو کرا دیرہ خکولی بیابم تاسو را غوارو بیابم را غوارو دا تکلیب پا تاسو را درکاو دا کلسوم افزل زید بی دو شیرون اجازت غوارم چی اوخ کی مداسی پل وشیرشی دا بنو دا پاسا اوخ کی مداسی پل وشیرشی دا بنو دا پاسا لکا غوٹای چی را تگولشی دا ازغو دا پاسا لکا غوٹای چی را تگولشی دا ازغو دا پاسا او پا بدا چان دی خپل کری دا بیلات جنگونا پا بدا چان دی گتری دا بیلات جنگونا بلا دا صبر انتحانشتا دا خو دا پاسا دیرا مننا دیرا شکریہ یقیناً مونتا فیڈبیک راکے یا کامنٹس راکے چیزمون دا پروگرام تاستا سنگو لگی دو والسلام